ورزش پاموک تاسو د شمشاد مخالنه خبری ټولګوري په فایبر هم پاموک ایدا تو مهمه خبرونه ساتل ټول شورا ترې د جوړجاړي تمل لري د طالبانو نوی مشرتابه د سولې خبرې رات کړي زموږ جګړه د اسلام لپاره ده د طالبانو جګړه کمزورې شوې امنیت شورا د سیمې د هیوادونو په ګډه کړنلاره ټینګار کوي مشترک ګواښ لپاره د مبارزې مشترکه ستراتیژي جوړه شي د سولې له مخالفینو سره جګړه کوي له امریکا څخه د طالبانو پر وړاندې د نوي دریځ د دوام غوښتنه کوي د طالبانو نوی مشر به د سولې د خبرو لپاره له اوسني فرصته ګټه پورته کړي اوکراینی پیلوټ یې له زندان نه خوشې کړه روسیا په ختیځه اوکراین کې د کړکېچ حل سیاسي حل لاره بولي اوس هم بشپړ خبرونه د سولې عالي شورا د وسلوالو طالبانو له نوې رهبرۍ غواړي چې له جګړې لاس واخلي او د پخلاینې لاره غوره کړي دغه شورا باور لري چې د ملا هبت الله په راتګ سره به د طالبانو په دریځ کې بدلون راشي او سولې ته به زړه ښه کړي طالبانو بیا پاکستانی رسنیو ته په خبرو کې له افغان حکومت سره د سولې خبرې رد کړې دي خو د پاکستان د لومړي وزیر سلاحکار سر تاج عزیز بیا په تازه څرګندونو کې دا نه مني چې طالبانو دې له سولې انکار کړی وي د طالبانو د نوي مشر په ټاکلو سره د سولې په اړه لیدلوري په ښکاره د ملا منصور په مشرۍ کې د وسلوالو طالبانو ډلې د څلور اړخیزو ناستو تیښته کول او د پکواش پر پروسه ټینګار کوو د ملا منصور په مشرۍ کې د سولې خبرې ناکامې خو اوس چې هغه د امریکا په برید کې ووژل شو او پر ځای ملا هیبت الله وټاکل شو ورسره سم ویل کېږي چې د سولې خبرې به پایله ورکړي د سولې عالي شورا د ملا هیبت الله ټاکنه د سولې خبرو د بریالیتوب لپاره ښه بولي مدرس پاتې شوی دی او همیشه په زیات وخت په تدریس کې تیر کړی خو البته جهاد کې مو د شروع نه او بیا ښه مقرر دی او په طبیعت کې داسې ډیر سخت طبیعت نه دی نو دا موږ ته دا یو امید راکوي چې کیدای شي چې هم د دوی د خپل شخصي طبیعت او هم د اوسني حالات او شرایط دا دواړه یو ځای شي او د یو مشر په حیث همداسې تصمیم ونیسي چې باید د خبرو لاره د خپل افغانانو په منځ کې خلاصه کړي د ملا منصور له وژل کېدو وروسته نوي مشر ته به دا سخته پرېکړه وي چې افغان حکومت سره د سولې خبرې وکړي که نه پاکستاني رسنیو د لوړپوړو طالب چارواکو له قوله لیکلي چې وسلوال طالبان د سولې پر ځای پر جګړه ټینګار کوي طالبان به د ملا محمد عمر او ملا منصور تاریخ هیر نه کړي او په هغوی افتخار کوي د ملا اختر محمد منصور وینه به رنګ راوړي او طالبان به برلاسی شي هغوی چې ځانونو ته افغانان مسلمان مهاجر او مجاهد وایي هیڅ کله به د کافرو پر وړاندې سر ټیټ نه کړي زموږ جګړه د اسلام لپاره ده خو د سولې عالي شورا مرستیال د طالبانو نوی رهبر د سولې خبرو ته دعوت کړ کدا ملا منصور وو او کدا اوس ایبت الله خونزاده وي او کابل څوک وي نو د هغو لکه څنګه چې زموږ مسؤلیت دی دغسې د هغو مسؤلیت دی چې د خپل ملک په د خلکو په دردونو او د دوی په کړاوونو باندې فکر وکړي او د روغې جوړې او د خبرو لاره خپله کړي وسلوالو طالبانو سره د سولې خبرې هغه وخت ناکامه شوې چې دوی په څو څلور اړخیزو ناستو کې ګډون ونه کړ او په کابل کې د حقانی ډلې برید وکړ چې دې کار د حکومت غوسه وپاروله د وسلوالو طالبانو ویندویان له هغې ورځې چوپه خوله دي چې مشر یې وژل شوی امریکا منلې چې د طالبانو نوی مشر په تور لیست کې نه دی شامل د امریکا بهرنیو چارو وزارت هیله ښودلې چې د طالبانو نوی مشر به د سولې لاره غوره کړي ورته وخت کې د امریکا دفاع وزارت وایي د طالبانو نوي مشر ته به اجازه ورنکړي چې د افغان سولې په اړه د امریکا موخې له ګواښ سره مخ کړي خو شنونکي بیا د افغان سولې په برخه کې د پاکستان په اړه د امریکا د پالیسیو په بدلون ټینګار کوي د طالبانو پخوانی مشر ملا اختر محمد منصور له وژل کېدو وروسته طالبانو خپل مشر مولوي هیبت الله ټاکلی هغه چې امریکا وایي د دوی په تور لیست کې نه دی شامل د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي مولوی هیبت الله له دوی سره په تور لیست کې نشته او هیله لري چې دغه نوی مشر به له افغان حکومت سره د سولې لار غوره کړي
د طالبانو نوی مشر د امریکا په تور لیست کې نه دی شامل. موږ هیله مندي لرو چې د طالبانو نوی مشر به د سولې د خبرو لپاره له اوسني فرصته ګټه پورته کړي او د خبرو له لارې به یو حل لارې ته په رسیدو کې کار وکړي. له دې سره د امریکا دفاع وزارت یا پنټاګون ویلي دوی به د طالبانو نوی مشر ته اجازه ورنه کړي چې د امریکا هغه موخې په خطر کې واچوي چې د افغان سولې پروسې په اړه لري. د امریکا متحده ایالاتونه د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سیاسي جوړجاړي د رامنځته کولو موخو ته په بشپړه توګه ژمن دي او د طالبانو د نوي مشر ټاکل کېدل دغه موخې له منځه نشي وړای. د چارو شنونکی وید مجده بیا په دې نظر دی چې طالبان به هیڅکله د افغان سولې پروسې په اړه له امریکا سره خبرو ته حاضر نشي. دا ملا اختر محمد منصور په وژلو کې دوه هیوادونه پاکستان او امریکا شامل دي. زه هیڅکله په دې باور نه یم چې دا نوموړي د وژل کېدو په تړاو به د طالبانو مشر له امریکایانو سره خبرو ته چمتو وي. خو شمیر نور بیا د افغان سولې په تړاو د طالبانو پر ځای پر پاکستان فشار راوړل اړین بولي. په جګړیز حالت کې د طالبانو ماتې او د افغان حکومت غوڅ غبرګون د دوی په وړاندې په پاکستان باندې د امریکا او نړیوالې ټولنې فشار تر څنګه په سیمه کې پراخ اقتصادي حرکتونه دا هم په پاکستان د فشار لامل کیږي چې طالبان سولې ته راشي. امریکا تر دې وړاندې هم له افغان سولې پروسې ملاتړ اعلان کړی و. خو د امریکا په هوایي برید کې د طالبانو د مشر ملا اختر محمد منصور تر وژل کېدو وروسته د افغان سولې په اړه د یاد هیواد دریځ ته هیله مندي پیدا شوې ده. حکومت پیدا طالبانو د مشر په وژل کېدو د دوی جګړیز فعالیتونه پیکا شوي او ځینې ډلې افغان حکومت ته تسلیمېدونکي دي. د ملي امنیت شورا وایي په افغانستان کې ترهګریز فعالیتونه د سیمې امنیت ګواښي او په کار ده چې د سیمې او افغانستان د ژغورنې لپاره د تروریزم د ځپلو ګډه کړنداره جوړه شي. دغه راز امنیت شورا یو ځل بیا په طالبانو غږ وکړ که د سولې له بهیر سره یو ځای نه شي نو د خپل پخواني مشر ملا منصور په برخلیک به اخته شي. د هیواد د امنیتي او سیاسي وضعیت په اړه د دولت ویاندویانو دلته رسنیو ته معلومات ورکړل. د ملي امنیت شورا سلاکار چې روسیې ته په یوه امنیتي کنفرانس کې د ګډون په موخه تللی د سیمې له هیوادونو سره یې بېلابېلې دوه اړخیزې ناستې کړي دي. افراطیت یا خشونت زیږونکی افراطیت د سیمې او منطقې دپاره یو مشترک ګواښ دی او ضرور دی چې د دې مشترک ګواښ دپاره د مبارزې مشترکه ستراتیژي جوړه شي. د ملي امنیت مشاور په خپله وینا کې دې کنفرانس ته په دې ټینګار وکړ چې د افغانستان د دولت غوښتنه دا ده چې د ترهګرۍ د ګواښ د له منځه وړلو لپاره دی هم نړیواله اجماع او هم سیمه ییز اجماع رامنځته شي. په دغه کنفرانس کې د ترهګرۍ د ګواښ د له منځه وړلو په برخه کې په اطلاعاتي او معلوماتي همکاریو هم ټینګار وشو. د ملي امنیت شورا ویان په طالبانو غږ وکړ چې که د سولې لمن ونه نیسي نو د خپلو رهبرانو په څیر به ووژل شي. د افغانستان دولت پر طالبانو غږ کوي چې د دې فرصت څخه په استفاده دی د تغییر د دې فرصت څخه په استفاده دی سوله ییز ژوند ته مخه کړي جګړه او تاوتریخواله دې ترک کړي که نه د خپلو مخکنیو رهبرانو او مشرانو په سرنوشت باخته شي او د پردیو په خاوره کې به له منځه یوړل شي او په نښه به شي. کورنیو چارو وزارت وایي طالبان یې تر فشار لاندې نیولي او د مشر په وژل کېدو سره یې په دې ډله کې اختلافات ډېر شوي دي. صدیق صدیقي په رسمي توګه دا نه تاییدوي خو وایي د طالبانو ځینې ډلې د تسلیمېدو په حال کې دي و حتی راپورهایی هم هست که تا به حال نمیتونم تایید بکنم که بعضی از گروه های از اینا تلاش دارن که تسلیم شون و از جنگ دست بکشن و یک مسئله بسیار مهم است، یک تغییر مهم است. در پهلوی ازی نیروهای امنیتی افغانستان با خصوص پلیس ملی افغانستان که شامل عملیات های شفق است و همچنان به دستور وزیر امور داخله که به تمام جستام ها و نیروهای پلیس ملی افغانستان اینا هدایت دادن تا فشار بالای دشمن حفظ بکنه. له هغې ورځې چې د وسلوالو طالبانو مشر وژل شوی او پر ځای بل مشر ټاکل شوی د سولې د خبرو په اړه فکر کیږي. زیات باور لري چې د نوي مشر په راتګ سره به وسلوال طالبان د سولې خبرو ته لیوالتیا وښایي او د حزب اسلامي په څیر به افغان دولت سره یو ځای شي. خو وسلوالو طالبانو تر اوسه د سولې د خبرو په اړه څه نه دي ویلي. حکمتیار به ډېر ژر کابل ته راشي. حکمتیار په تازه پیغام کې ویلي چې له افغان دولت سره د سولې په تړاو شوې هوکړه به وروستۍ کړي او کابل ته به راشي.
د حزب اسلامي او افغان دولت له لوري د سولې په تړاو شوې هوکړه ګلبدین حکمتیار ته رسیدلې او د حزب د لوی شورا تر بحث لاندې ده. د ملا اختر منصور د وژل کېدو وروسته د حزب اسلامي امیر حکمتیار پرله پسې پیغامونه د حکمتیار لخوا په تازه خپور شوي پیغام کې د ځینو نورو موضوعاتو تر څنګ له افغان حکومت سره د سولې په اړوند دریځ څرګند کړی دی. حزب اسلامي غوښتل او غواړي چې له کابل حکومت سره د مذاکراتو په نتیجه کې تیار شوي هوکړه لیک ته وروستۍ بڼه ورکړي، د لاسلیک لپاره چمتو کړي، هم د حزب دننه خپل غړي ذهنن او عملاً د دې تفاهم لیک ملاتړ ته تیار کړي او هم له طالبانو سره داسې خبرې وکړي چې د بین الافغاني مذاکراتو په بهیر کې راګډ شي. موږ دا شرط هم لګولی چې د کابل په حکومت کې باید داسې تغییرات راشي چې د طالبانو په شمول ټولو ته د منلو وړ شي. د سولې عالي شورا او حزب اسلامي ته نږدې سرچینې وایي د سولې منل شوې هوکړه د حزب امیر ګلبدین حکمتیار ته رسېدلې او د دوی تر بحث لاندې ده. سرچینه وایي لومړی د شورا څو مهمو کسانو منلې، اوس د حزب د سل کسیز ګروپ تر بحث لاندې ده چې ممکن په نږدې ورځو کې د دوی د تایید وړ وګرځي. ارک هیله ښیي چې ډېر ژر به حکمتیار کابل ته راشي. د حکمتیار صاحب سره د افغانستان د حکومت د سولې مذاکرات ډېر ښه پړاو ته رسېدلي. موږ په دې هیله یو چې حکمتیار صاحب ډېر ژر راشي او په افغانستان کې سوله ییز سیاست او آرام ژوند وکړي. زموږ غوښتنه د حکمتیار صاحب څخه دا ده چې نورې ډلې هم سولې ته وهڅوي. د افغان حکومت او حزب اسلامي ترمنځ څه باندې دوه میاشتې وړاندې د سولې خبرې پیل شوې چې دواړو لورو پر 15 مادو هوکړه وکړه چې مهمه هغه یې له تور لیست څخه د حکمتیار نوم ایستل او د حزب د بندیانو خوشې کېدل دي. مدني فعالان د جګړې له ښکېلو خواو غواړي چې د سولې لار غوره کړي. دوی وایي حکومت او طالبان دې د څلور اړخیزو ناستو پر ځای بین الافغاني خبرې سره وکړي. مدني فعالان چې کابل کې سره راټول شوي وویل په نظام کې دننه یو شمېر کړۍ د سولې مخالفت کوي او په جګړه کې خپلې ګټې ګوري. سوله هغه څه چې د څو لسیزو راهیسې ټول افغانان یې د ټینګښت په تمه دي. دلته مدني فعالانو هم د طالبانو او حزب اسلامي سره د خبرو په تړاو خپل دریځ اعلان کړ او د روانې جګړې له ښکېلو غاړو یې وغوښتل چې د افغاني مذاکراتو میز ته سره کښېني. څلور اړخیزو ناستو تر څنګ باید دوه اړخیزې ناستې هم ولري تر څو پورې مخامخ بین الافغاني تفاهم شروع شي او وکولی شي لکه څنګه چې د انجینر ګلبدین حکمتیار سره خبرو ته ورسېدل، نتیجې ته ورسېدل، همداسې کېدای شي د طالبانو سره هم د خبرو نتیجې ته ورسېږي. دوی پر حکومت غږ کوي چې د سولې د څلور اړخیزو ناستو پر ځای دي له طالبانو سره د نیغ په نیغه خبرو لپاره دوه اړخیزې ناستې چې بین الافغاني وي برابرې کړي. موږ جګړه نه غواړو او نه چاته حق ورکو چې د جګړې خبره وکړي. که یې کوي نو خپله به له خپلو بچو سره ځي د جګړې لومړۍ کلي ته لیکې ته به ځي. زمونږ دریځ همدا دی چې موږ له سولې ملاتړ کوو. د حکومت چې دا اوس کوم د سولې کوم پروګرام روان کړی دی په همدې شکل له طالب نه غواړو چې په همدې شکل راشي. دی د ماته منځ کې پاکستان نه واسطه کوي، دی د چین نه واسطه کوي، دی د خپل افغانانو اعتبار وکړي ځکه دی افغان دی. که دی ځان ته افغان وایي زه له خارجي سره سوله نه کوم، زه له افغان سره سوله کوم. دغه مدني فعالان له طالبانو غواړي چې د حزب اسلامي په څیر دي په مستقیم ډول خپل پلاوی کابل ته راولیږي او له حکومت سره د افغاني سولې خبرې پیل کړي. د افغانستان، امریکا، چین او پاکستان په ګډون د سولې څو پړاو څلور اړخیزې ناستې په کابل او اسلام آباد کې ترسره شوې دي خو کومه پایله یې نه ده ورکړې او افغان حکومت هم دغه ناستې د وخت ضایع بللې. د پکتیا په اریوب ځاځی ولسوالۍ کې افغان او پاکستاني وسلوالو د نږدې 300 سیمه ییزو پولیسو د بې وسلې کولو پروګرام پیل کړی. د پکتیا امنیه قمانداني وایي یو شمېر وسلوالو د اریوب ځاځی له اوسیدونکو غوښتي وو چې خپل ځوانان د سیمه ییزو پولیسو له لیکو وباسي خو دوی پر وړاندې عملیات پیل کړي دي. خو طالبان بیا په خپلو لیکو کې د بهرنیو وسلوالو موجودیت ردی او ادعا کوي چې تر اوسه په اریوب ځاځیو کې 14 سیمه ییز پولیس تسلیم شوي دي. د پکتیا امنیه قمندان مل پاسوال قادر زدران وایي اریوب ځاځیو ولسوالۍ کې افغان او بهرنیو وسلوالو له قومي مشرانو غوښتي چې سیمه کې د ټول سیمه ییز پولیس وسلې پر ځمکه کیږدي. قادر زدران وایي هلته نږدې 300 سیمه ییز پولیس پر دندو بوخت دي او په هیڅ ډول نه دي حاضر چې وسلوالو ډلو ته تسلیم شي. زیاتره پاکستانیان دي چې د محلي پولیسو د سلا غوښتنه یې کړې ده، مګر خوشبختانه چې کپلارانو یې ورته ویلي هم وي زمان یې ورته ویلي دي چې زه خپله سلا په ځمکه نه ګدم، که زما پلار وژني، که زما مور وژني، که زما خور وژني او که زما ورور وژني.
قادر ځدران وایي له څو ورځو راهیسې په سیمه کې د افغان او پاکستانیو وسلوالو پر وړاندې عملیات پیل کړي او ګڼې سیمې یې د هغوی له موجودیته پاکې کړي دي. ماینونه یې پاس کړي دي، هغه هغې دپاره ټیم انجینري غوښته و، ټیم انجینري رسېدلی دی، بېګا یې یوه منطقه تصفیه کړې ده چې هلته پولیس اردو ختلې ده او د زمینی قواو سره زموږ توپچي قواوې هلته موجودې دي. چې طالب بیان زبیح الله مجاهد بیا په خپلو لیکو کې د پاکستانی وسلوالو موجودیت ردوي او پر خپلو نیمګړتیاوو یې د دولتي لوري ښه پلمه بولي. مجاهد وایي پاریوب ځاځیو کې د بې وسلې کولو پروګرام دوی پیل کړی او تر اوسه دیارلس سیمه ییز پولیس تسلیم شوي چې امنیه قمندانې نه مني. حکمت نیازای، شمشاد تلویزیون، پکتیا. قومي تعصبات په هیواد کې د یو بل منل له منځه وړي دي. مدني فعالان قومي تعصبات د خلکو ترمنځ ژبني او سمتي شخړو ته لمن وهل بولي او نیوکه کوي چې ځینې قومي ټیکهداران واک ته د رسېدو او د ځان د بقا لپاره قومونه خپلو منځو کې اچوي. دغه څرګندونې د یو بل منل او تنوع نړیوالې ورځې په لمانځغنډه کې وشوې. په افغانستان کې سمتی او ژبني تعصبات په بیلابیلو برخو کې جدي ستونزې رامنځته کړي دي چې یو شمېر مدني فعالانو د دغې پدیدې د له منځه وړلو لپاره هڅې پیل کړي دي. مدني فعالان وایي په هیواد کې قومي، سمتی او ژبني تعصباتو د تعبیض لپاره لاره هواره کړي و خطر بسیار جدیه که در افغانستان وجود داره. هنوز هم او مبدع دادن همه چیز به قومیت است که میتونه بسیار تعصب انگیز و تبعیض بار باشه. هم زبان قومی باشه، هم فرهنگ قومی باشه، هم پذیرش قومی باشه. په ورته وخت کې یو شمېر لیکوالان د قومي تعصباتو پړه د دوامداره واک کې اوسېدو په موخه پر سیاسي چارواکو اچوي. چیزی که امروز در گفتمان حاکم سیاست در افغانستان بوده همین تعبیر است. امروز به طور مثال گروه های بسیار قدرتمندی که در جامعه ما سلطه بر همه امور افغانستان و کشور ما دارند از این اهرم استفاده میکنند. ترس از دیگران و برای حفظ موقف خود بالاخره توجیه اختلافات قومی و اتنیکی، توجیه اینا. چرا گفتم آسانترین شعار است، شعار دشوار نیست. پوښتنه دا ده چې د قومي تعصباتو د رامنځته کېدو لاملونه څه دي؟ در افغانستان متاسفانه با در نظر داشت منازعه و کشمکش چندین دههی ما یکی از زیرساختارهای بسیار اساسی اجتماعی را که در او نوع از پذیرش همیشه مجسم می شد او را از دست دادیم. د نړیوالو په باور په افغانستان کې د روانو ستونزو ډیری لاملونه قومي تعصبات دي او د دغه کار لپاره زیات خلک کار کوي چې افغانان خپل منځونو کې سره واچوي. هرات کې یو شمېر قومي شوراګانو او د ولسوالیو ګڼ شمېر قومي مشرانو له حزب اسلامي سره د سولې د بهیر او د ملي امنیتي ځواکونو څخه ملاتړ اعلان کړ. دوی پر حکومت غږ وکړ چې د طالبانو سره هم د سولې بهیر ته دوام ورکړي. قومي مشرانو د غراس پر طالبانو غږ وکړ چې د حزب اسلامي په څیر نور له جګړې لاس واخلي او د سیاسي بهیر له لارې خپلو اهدافو ته د رسېدو هڅه وکړي. د هرات د مرکز ولسوالۍ راټول شوي د قومي مشران وایي په هیواد کې د سولې او ثبات د ټینګښت لپاره د حکومت هر ډول ګام ستایي او ملاتړ یې کوي. قومي مشرانو د یوې غونډې په ترڅ کې په یوه غږ د افغان حکومت او حزب اسلامي ترمنځ د سولې د خبرو اترو ملاتړ اعلان کړ. دوی د یوه پیاوړي واحد او یو موټی افغانستان لپاره سوله او امنیت تر ټولو ستر اړتیا بولي. د زور د لارې، د توپک د لارې، د وینو تویولو له لارې هیڅکله سوله نه ده راغلې. دغه قومي مشران د سولې په ټینګښت کې د قومي مخورو رول مهم بولي او ژمنه کوي چې په دې برخه کې له حکومت سره هر ډول مرستې ته چمتو دي. د هرات او شاوخوا سیمو دغه قومي مشرانو پر وسلوال طالبانو غږ وکړ چې نور د بېګناه خلکو له وینې تویونې لاس واخلي او د سولې له بهیر سره یوځای سي. ورونه چې مرور دي موږ اغزو دا ده چې راسي خپل وطن ته د هغه بهرنیو یا هغه خارجي ملاتړونه چې د دوی سره دي راسي خپل د ملت سره یوځای سي. د غونډې برخوالو د افغان امنیتي ځواکونو څخه د ملاتړ تر څنګ ژمنه وکړه چې ځوانان به د ملي اردو پولیسو او نورو ځواکونو سره همکاري ته وهڅوي او د هغوی د جلب و جذب په برخه کې به همکاري وکړي. شرف الدین کاکړ،
شمشاد رادیو تلویزیون هرات. په ننګرهار کې د انسان تښتونې پیښې زیاتې شوې. قومي مشران وایي انسان تښتونکي د دولتي یونیفورم څخه په ګټې اخیستنې جلال آباد ښار کې خلک تښتي او بیا ترې پیسې غواړي. قومي مشرانو خبر ورکړ که مسؤول چارواکي د انسان تښتونکو مخه ونه نیسي دوی به کډې وکړي. د ننګرهار چارواکي هم تاییدوي چې انسان تښتونې پیښې شته خو په دې تړاو د کسانو د نیول کېدو خبره هم کوي. تر طالب او داعش خطرناک ګڼي. قومي مشران وایي په ننګرهار کې د انسان تښتونې وروستیو پیښو خلک کډه کولو ته اړ کړي. که څه هم ولایتي چارواکو په دې وروستیو کې یو شمېر انسان تښتونکي تر نیول کېدو وروسته رسنیز کړل خو لا هم ولسي خلک ډېر ډاډه نه دي. قومي مشران وایي اوس تر بل هر وخت په دغه ولایت کې د انسان تښتونې پیښې ډېرې شوي او څه ډول چې ښایي چارواکو یې په مخنیوي کې هڅې نه دي کړي. د دوی نیوکه دا ده چې ګنې دغلته مسؤول چارواکي یا خو په خوب ودې دي او یا هم له انسان تښتونکو سره لاس لري. زه درته دا په صراحت سره وایم چې که چیرې دغه بیلګې زیاتې شي او نن سبا روان دی چې د پولیس په یونیفورم کې یا د دولت د امنیتي ارګانونو په یونیفورم کې دوی دا کار کوي، یا دا دولت ویده دی، آیا دا حکومت ویده دی، آیا دا قمانداني امنیه یا دا پولیس یا دا نور ارګانونو سره ویده دي، نو دا خو زه فکر کوم چې هم تجار به د دې ځای نه کډه کوي، هم به سرمایه د دې ځای نه ځي. ولایتي شورا هم د ولس اندېښنې تاییدوي او وایي انسان تښتونکي یوازې نه دي بلکه یو شمیر د دولت مخالف وسلوالو سربیره د ځینې دولتي چارواکو سره هم لاس لري. زه فکر نه کوم چې دومره قوي خلک هم اوسي دا اختطافچیان، خو یو خبره زه تاسو ته په ډاډه کوم چې دغه کې د مخالفینو لاس هم شته، امکان لري د داعش سره لاس ولري، امکان لري چې طالبانو سره یې هم لاسي، خو یو دوه یا درې کسه یا څلور کسه دلته راځي خامخا یو ډېر ټیټه سطحه باندې به دلته هم چا سره دیو لاس لري. خو په زه په خپل امنیتي ځواکونو باندې ډاډمن یم چې انشاءالله د دېو د منځه وړلو کې به هېڅ نه ودرېږو. ولایتي چارواکي هم په دغه ولایت کې د انسان تښتونو د پیښو زیاتوالی نه ردوي. د والي وینا تولا خو ګیانډی وایي په تیرو څو ورځو کې په خاره ولسوالیو کې تر لسو زیات کسان نیولي. تفتیر سی هم په وروستیو کې د انسان تښتونې پیښې زیاتې شوې وي، خو خوشبختانه د امنیتي موظفینو په نوې همغږۍ چې په رهبرۍ کې ځینو کې بدلون راغلی دی د انسان تښتونې پیښې ډېرې کمې شوې دي او حتی یو زیات شمیر انسان تښتونکي ونیول شول، هغه د لومړي ځل لپاره په ننګرهار کې رسنیو ته وښودل شول. ولسونه لا هم تر ډیره د چارواکو په خبرو باور نه کوي او نظر یې دا ده چې اوس نو چارواکي غواړي چې د رسنیو سره د خبرو له لارې د ولس په سترګو کې خاورې واچوي. ولس په عمل کې بیا په دغه ولایت کې د انسان تښتونې وروستیو پیښو خورا اندېښمن کړي او د مخنیوي په برخه کې د مسؤولو چارواکو جدي پام غواړي. عبداللطیف احساس، شمشاد رادیو تلویزیون، ننګرهار. اقتصادی خبرونه هم شته خو تر ځنډ وروسته. ستړي مشي اوس هم اقتصادی خبرونه. کنداره میرمنې وایي د پخوا په پرتله د لاسي صنایعو بازار سوړ شوی دی. د خپلو لاسي صنایعو ګټې ته ناستې دغه ښځې وایي د خلکو کمزور اقتصادي حالت د دوی پر کار هم منفی اغیز کړی دی. دوی په دې باور دي که حکومت لاسي صنایعو ته پام وکړي او په بهر کې ورته مارکېټ پیدا کړي نو د بیروزګارۍ کچه به ټیټه او د خلکو اقتصاد به هم ورسره لوړ شي. د کندهار د لاسي صنایعو جوړوونکي ښځې له دولت شکایت لري چې ګنې ورسره شوې ژمنې نه دي پوره کړي او د دوی صنعت یې له پامه غورځولی دی. د کندهار خزانې مسؤولې میرمن رنګینې حمیدي رسنیو ته ویلي چې د ښار دننه او بیرون له دوی سره څه باندې 1500 ښځو د توکو د ګنډلو او لاسي توکو د ډیزاین او پروسس په برخه کې کارونه کول، خو د بازار د نشتون له امله یې 300 میرمنې ځواب کړي دي. د نړۍ مهم خبرونه هم شته خو تر ځنډ وروسته وړاندې کیږي. اوس هم د نړۍ څو مهم خبرونه.
دوه روسی وګړي او یو اوکراینی پیلوټ د روسي او اوکراین ترمنځ د بندیانو په تبادله کې خوشی شول. اوکراینی پیلوټ چې دوه کال وړاندې د دغه هیواد په ختیځ کې د بیلتون غوښتونکو لخوا نیول شوی وه، په روسیه کې له بنده خوشی شوه چې اوکراین ته په رسیدو سره له تود هرکلی سره مخامخ شوه. په ورته وخت کې روسیې ویلي د اوکراین په ختیځ کې د کړکیچ د پای ته رسولو یوازینی لار سیاسي حل دی. د اوکراین حکومت له روسیې سره د بندیانو په تبادله کې دوه روسی بندیان خوشی کړل. روسیې هم له اوکراین سره په دغه تبادله کې یو اوکراینی پیلوټ خوشی کړی دی. نیول شوي روسی وګړي الکساندر الکساندروف او یوګینی یورفیو په اوکراین کې له زندان څخه تر خوشی کېدو وروسته روسیې ته ورسېدل او د خپلې کورنۍ له غړو سره په مسکو کې یو ځای شول. په ورته وخت کې اوکراینی پیلوټه نادیا سافچنکو د روسیې د حکومت له خوا تر خوشی کېدو وروسته اوکراین ته رسېدلې او د اوکراین د حکومت له تود هرکلی سره مخامخ شوه. د اوکراین ولسمشر پیترو پروشینکو هم په پلازمینه کیف کې له سافچنکو سره ولیدل. نادیا سافچنکو په 2014 کال کې د اوکراین په ختیځ کې د روسي پلوه بیلتون غوښتونکو لخوا برمته شوه او وروسته روسیې ته وسپارل شوه. د یو بل خبر له مخې د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف ویلي د اوکراین په ختیځ کې د کړکیچ د پای ته رسولو لپاره یوازینی لار سیاسي حل دی. سرګی لاروف زیاته کړې چې د اوکراین د حکومت او بیلتون غوښتونکو ترمنځ باید خبرې دوام وکړي. د راپورونو له مخې د اوکراین په ختیځ کې د حکومتي ځواکونو او بیلتون غوښتونکو ترمنځ په 2014 کال کې جګړه او تاوتریخوالی پیل شو چې له امله یې تر دې دمه شاوخوا 9000 کسان وژل شوي دي. د اوکراین حکومت روسیه تورنوي چې د دغه هیواد په ختیځ کې له بیلتون غوښتونکو سره نظامي مرستې کوي. د عراق پوځ د داعش پر وړاندې د فلوجې ښار په عملیاتو کې پرمختګونه کړي، خو نړیوالې ټولنې د ملکي وګړو د خوندیتوب په اړه اندېښنه ښودلې ده. په ورته وخت کې بیا د عراق شیعه مذهبي مشر آیت الله علي سیستاني د فلوجې د نیولو لپاره د نورو بریدونو په زیاتولو ټینګار کړی دی. د عراق د فلوجې ډېری میشت وګړي سنیان دي او داسې ویل کېږي چې په دغه ښار کې به د پوځ د عملیاتو په ترڅ کې د ملکي وګړو مرګ ژوبله نوره هم ډېره شي. د عراق پوځ له داعش څخه د فلوجي ښار د بیرته نیولو په عملیاتو کې پرمختګونه کړي دي. راپورونه وایي عراقي پوځیانو په دغو عملیاتو کې پر داعش خپل بریدونه ډیر کړي او د فلوجي مرکز ته یې ځانونه نږدې کړي دي. د عراق حکومتي ځواکونو ویلي په دغو عملیاتو کې د بمونو د جوړولو یوه فابریکه هم نیولې ده. د عراق ستر شیعه مشر آیت الله علي سیستاني بیا پر حکومت غږ کړی چې په فلوجه کې خپلو نظامي عملیاتو ته زور ورکړي، په داسې حال کې چې په دغه ښار کې ډیری سنی وګړي بند پاتې دي. د راپورونو له مخې د فلوجي ډیری میشت وګړي سنیان دي. په ورته وخت کې په فلوجه کې د ملکي وګړو د خوندیتوب په اړه د نړیوالې ټولنې اندېښنې هم ډیرې شوې دي. له دې سره جوغ د عراق سیمه ییز چارواکي او مرستندویه ډلې وایي داعش جنګیالي له فلوجي ښار څخه د ملکي وګړو د وتلو مخنیوی کوي. د راپورونو له مخې اوسمهال په فلوجه کې شاوخوا 50,000 وګړي بند پاتې دي. اوس هم سپورتي خبرونه. افغان فری فایټر بنن شپالس بجی د روسی سیال سره سیالي وکړي. د فری فایټ لوبو افغان اتل د رواني اونۍ د دوشنبه په ورځ روسی ته لاړ چې نن شپه په مسکو کې یوریا ریبا سره سیالي وکړي. نن شپه لس بجی زما سیالۍ ده، هیله لرم چې بریا د افغانانو شي، بریا ستاسو شي، ځکه د افغان په نوم باندې د افغانستان په استازیتوب په دغه سیالۍ کې ګډون کوم. او ازما اصلي هدف هیله ارزم داده چې د افغانستان بیرغ جیکم، د افغانستان نوم جیکم. دا د احمد ولی هوتک په ټوله کې اتلسمه او مسلکي لوبو کې اتمه لوبه ده چې په خپلو تیرو لوبو کې هیڅ ماته نه ده منلې. تیره ورځ د دغې سیالۍ لپاره د چمتووالي په هدف دواړو لوبغاړو خپل وزنونه ثابت کړل چې دواړه لوبغاړي به د 2.5 کیلو وزن په کټګوري سره سیالي وکړي. د فری فایر دغه لوبه د فایټ نایټ د نړیوال سازمان لخوا چمتو شوې چې دویمه لوبه به د راتلونکي عیسوي میاشتې په 15 نیټه وکړي. د پاکستان د حبیب بینک او د افغانستان د پرمختیایي کرکټ لوبډلو د څلور ورځنۍ لوبې درېیمه ورځ پای ته ورسېده. درې ورځې وړاندې د دغې لوبې پچه د پاکستان څخه د راغلي لوبډلې لوبډل مشر عمران فرحت وګټله او افغان پرمختیایي لوبډلې ته یې د توپ وهنې لومړی نوبت ورکړ. افغان پرمختیایي لوبډلې په لومړۍ پاړۍ کې 394 او په دویمه پاړۍ کې 286 منډې وکړې. نن ورځ افغان لوبغاړو خپلې 8 ویکټې له لاسه ورکړې او مقابل لوبډلې ته یې د توپ وهنې نوبت ورکړ. په دویمه پاړۍ کې د افغانستان لپاره ویکټ ساتونکي منیر احمد 102 او ځوان لوبغاړي طارق ستانکزي 45 منډې وکړې.
د هبی بینګ کرکټ لوبډلې په لومړۍ پاړۍ کې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو 125 منډې وکړې، چې په لومړۍ پاړۍ کې د افغان لوبډلې څخه 244 منډې شاته شوه. د نن ورځې په وروستیو شیبو کې د پاکستان د هبی بینګ کرکټ لوبډلې 40 منډې وکړې او د سبا ورځې 11 وکټو په درلودلو سره ورته د 416 منډو اړتیا ده. سبا ورځ به د دغې سیالۍ وروستۍ ورځ وي. که پاکستاني لوبډله د سبا ورځې لپای ته رسېدو وړاندې خپل ټول لوبغاړي له لاسه ورکړي، نو دویمه څلور ورځنۍ لوبه به افغان لوبډله په خپل نوم کړي. د افغانستان په کورني کرکټ سیالیو کې لغمان، پکتیا او خوست ولایتي لوبډلو نیمه پای لوبو ته لار پیدا کړه. د افغانستان د لومړۍ درجه ورځنیو لوبو لس غوره لوبډلو څخه یادې درې لوبډلې وتوانېدي چې د سیالیو نیمه پای لوبې ته لار پیدا کړي. نن ورځ به د ننګرهار او کندهار ولایت لوبډلو څخه ګټونکې لوبډله د څلورمې لوبډلې په توګه نیمه پای لوبې ته لار پیدا کړي. د سید جمال الدین افغان الیټ جام کرکټ سیالیو تیره لوبه کې کندهار لوبډلې د کاپیسا لوبډلې ته په 2 وکټو ماته ورکړې وه. نن ورځ په دغو سیالیو کې د پکتیا لوبډلې زابل ته په 2 وکټو سخته ماته ورکړه. د زابل لوبډلې په لومړۍ ورتو پوهنې سره فقط 8 منډې وکړې. د پکتیا لوبډلې ټاکلی هدف په 2 اورونو کې د 2 لوبغاړو په سوځېدو سره پوره کړ. سبا ورځ به د بلخ او کاپیسا لوبډلې او د کونړ او کابل لوبډلې سره سیالي وکړي. دا نن شپې خبري ټولګه همدومره وه. تر بیا لیدو، خوشبخته.